وقال تعالى في مقام آخر فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين صدق الله العظيم. د مذهب اسلام سره تعلق لرونکو مسلمانانو ورونو، نن د لوی اختر ورځ مسلمانانو ته د سیدنا ابراهیم علیه السلام د یاد تازه کولو یو لوی تاریخ یادی که الله په مسلمانانو باندې د سارو قربانی نه لازم کړي، نن به د هر مور سترګې سرې وي اور دا نن ورځ مونږ څومره لویه خوشحالي ګڼو، څومره زیات خوشحاله یو ساروي به ذبح کوو، خو که الله دا اسانتیا نه وي راوستې نن به مونږ ماشومان ذبح کول، او نن به د هر مور سترګو کې اوښکې وي، نن به هر سړی پریشانو، نن با د هر چا ذهن باندې بوجو ولې بای خپل بچی ذبح کول دي، لیکن الله جل جلاله په مسلمانانو باندې لوی فضل احسان وکړو. سیدنا ابراهیم علیه السلام باندې الله ډېر لوی مشکل آسان کو، زکا چې د نه منلو امتحانو بچی ذبح کول دا د نه منلو امتحان دی. پردی ماشوم هم څوک نشي ذبح کولی، بیا خپل ماشوم ساروی چې هم خلق ذبح کینو د نورو ساروونه یو طرف ته کی، بیا خپل ماشوم ذبح کول کدا امتحان ام دغه سره روانو چې بچی مو ذبح کول. نن به کورونو کې د میندو سترګې د اوښکو په ځای د وینو نسرې وي که نه به وسرې، نن به لوی ناسور و اختر به نه و، هر پلار به ماشوم د مټ نه نیولی و، فرمان الهي به مو پوره کو او سوال نه پیدا کیږي چې مونږ پورا کړی وی. دا خو یو بابا سیدنا ابراهیم علیه السلام چې زړه کلک کو او د رب دربار کې هغه خبره ثابته کړه چې انی جاعل فی الارض خلیفہ. سیدنا ابراهیم علیه السلام یو شپه خوب ویني او د خوب کیفیت خپل بچی ته بیانوي. سیدنا ابراہیم علیہ السلام خپل بچی توئی اے زما بچیا انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى. او زما بچیا زدا سے خوبون وینما چې زما لاس کې چاړه داتا باندې می ګونډه ماتی کړی دی، انی اذبحک او زبار بار وینما چې تا ذبح کوما، فانظر ماذا ترى. او زما بچیا ستا سرای دا ستا ذہن تا تکم بریفنگ در کی کم نتیجے طرف ترسی، زخ نور نپویگم تانا ہم مشورہ خلم سبکو.
بچیم د ابراهیم علیہ السلام بچیو هغه ته پته وا چې زما پلار پیغمبر دی او دا قاعده او قانون دی چې د پیغمبر خوب وحی وي د پیغمبر خوب وحی وي د الله فرمان وي هغه ورته ای زما بابا جانا چې یو ځل نه دوه ځلې نه دریم ځل باندې کله ته دا خوب وینې او ته وینې چې ما ذبح کې نو فانظر ماذا ترى خود استار آئدا یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء الله من الصابرین اے زما بابا جانا بس دا خود رب حکم دے یا ابت افعل ما تؤمر اے بابا جان ما سر اغا معاملہ وکا د کوم چې تا ته حکم شوه دی اوس ابراهیم علیہ السلام ته حکم نه دی شوه چې بچي ذبح کا اهو توي زه خوب وینم صرف خدا دلیل دی چې د نبی خوب وحی وی نو او تو یا ابت افعل ما تؤمر اے پلار چې سو حکم دی بس هغه کوا یعنی ما ذبح کا د الله په د پارا نو ذهن کې یو سوال راځي چې بچي زه خو به تا ذبح کم خو ستا زړه به ټینګ نشي ستا به څه کیفیتي چې ته لتې وښې ستا به څه کیفیتي چې ته چغې وښې زه به بیا زړه څنګه ټینګوم هغه ورته وایي ستجدني ان شاء الله من الصابرین اے زما بابا جانا تب ما ډیر صبرناک مومې زکه چې تا د الله حکم دی چې دې ذبح کا لیکن ما ته هم د الله حکم دی چې تابعدار شه نو تب ما ډیر صبرناک مومې سیدنا ابراهیم علیہ السلام خپل بچی ځان سره روان کو چړې بډې کې پټکړه روان یې کو د لاس نه ولې او نویات بچی دی عمر قرآن ذکر کوي فلما بلغ معه السعی د منډو ترلو قابل شو داسې ټیم کې اولاد ډیر خوږ شي دا ماشوم چې ډیر هوښیار شوی نه وي خو منډې او ترلې وخلی شي دغه ټیم اولاد پلار مور ته ډیر خوږ شي پلار کله د پلار نه مخکې او کله رستو او د پلار په ذهن یو لوی غم یو لوی سوچ سور دی کله چې میدان ته رسید ذبح ورته وی بچیه سملا سیدنا ابراهیم علیہ السلام سملاستو ورته وی بچیه پړ مخې سملا قرآن وی وتله للجبین د تندی دا منځ ورله پزمکې ولګو خپلې ګونډې ورته برابر کړې ځان ته هم سترګې وتړلې چې اسې نه په بچي باندې خپې کېږدم او د بچي وینم زړه کې مې ترس راشي زوی هم نیمه کې پاتې شي رګونه هم ورته کټ نه کما د الله هم مجرم شم قرباني م ونه شي نو ځان ته سترګې پټې کړې خدا خو د دنیا ذهنو دا خو د دنیا امور انتظامیو برا چې کم شاهنشاه ناس دی برا چې کم رب ناس دی برا چې کم خالق حقیقی ناس دی آخو د انسانیت باندې د رحم کولو یو اعلی مثال دی یو لوی هستی دا هغه چرته داسې کول صرف په ابراهیم علیہ السلام امتحان دی فرشتي ورته ګوري خدا الله راز دے چې بچے بچ کوما فرشتو ته خدا پتہ نشتا زکا عالم الغیب صرف یو الله دے بید الله نه نبی ته پتہ شتا چې پما امتحان دے نه سیدنا اسماعیل ته پتہ شتا چې زبا بچ کېګم نه بشمار فرشتے خبر دی چې دا امتحان دے هغه نه دی خبر هغه وای دا یو حقیقت ته بچی سملو بچی ته مسترګې وتړلې چاړې د بډې درو وستا اور علما وی لاندې طرف ته چاړه برابر کړه او چې کله ورته خپل مټ برابر کو
نو ابراہیم علیہ السلام چغوی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ بچے ما تا گران دے اسماعیل علیہ السلام خورب دا سے ہزار ہا اسماعیل نا اللہ لوئے دے او کلچے چاڑا وحل شروع کی گی اسمان نچغی رازی لا الہ الا اللہ واللہ اکبر حاجت روان نشتا یو اللہ دے مشکل کشا نشتا یو اللہ دے واللہ اکبر اللہ دا ہر سزنا دیر زیادہ لوئے دے دک ٹیم کی اللہ چڑے تو حکم کی اے چڑے ستا دا زبہ ٹیم لانا دے انتظارو کا تا تزد آسمان نلویا تحفر آلیگم جبریل علیہ السلام سرد اخبل پوجا انتہائی تیز رفتار سرر آگے سیدنا اسماعیل علیہ السلام تینا آخوا کو ابراہیم علیہ السلام دا چڑی لاند کو گڑوری دا چڑی لاند کو ابراہیم علیہ السلام چاڑ چلی خوچ سنگا گڑوری راو رسی دو ابراہیم علیہ السلام چڑی کار شروع کو پدی پوشو چھ منگولی میں پوینو باندے ککڑے شوے خوچ کل پدی اطمینان باندے ورسیدو چید سار دو سیدنا اسماعیل علیہ السلام دا مرے رگون با کٹشی وی چاڑے ہم پر خدا را رستو شو دک کٹھم کے یا ہو اسماعیل علیہ السلام آوازو کو یا دوبارہ ٹولو آوازو کو اللہ اکبر وللہ الحمد اسماعیل علیہ السلام فوراً نظر پلار تلاڑو پلار خلاستر کے تڑلی دی دستر کے کولاو کے گڑوری زبہ شوے دے چی ابراہیم علیہ السلام استر کے کولاو کڑے حق حیران شو برنا اللہ جل جلالہ آوازو کو قد صدقت الرؤیا اے ابراہیم تا خوب رشتنے کو انا کذالک نجز المحسنین اے ابراہیم تا وفادارے خستا رب ہم بے وفا نہ دے ستا رب ہم بے انصاف نہ دے تا چی پا بچی گونڈے ما تکڑی تا اگٹھلا انا کذالک نجز المحسنین منخبت لور کونے کانو خلقو تا دیر انبیاء بستان بعد راشی خو محمد مصطفیٰ با ہم ساروی علالی داغا امت با ہم ساروی علالی او دیتا بوئی سنت ابراہیم سبورتوئی سنت ابراہیم نو دا کار اللہ پا ابراہیم علیہ السلام ولی دا قربانی لازم کلا نور انبیاء خوم ڈیرو اللہ دا قربانے دا بوجھ دا امتحان یا دا لوئی تاج دا ابراہیم علیہ السلام پا سر باندے ولی کے خودو دیکھ نکتہ دا ابراہیم علیہ السلام دا توحید لوئی لیڈر لوئی علم بردارو او پا اغزے کی دا اللہ توحید بیان کرے دے چھ پلار ہم مقابلے تولار بادشاہ ہم مقابلے تولار نو قربانے کی تا اصلاح دا عقیدے خی کہ کم پیغمبر قربانی سنت دا آغا دا وجہ گرزی دلی دی دا آغا پیغمبر نا بیان دا عقیدے مزدکا دا قربانے دا پارا دا آغا پیغمبر نا دا قربانے دا توحید عقیدہ مزدکا زکا دا سی نشکی دی چھ عمل دی دا سنت ابراہیمی وی خو عقیدہ دی دا آزر او دا ابو جہل وی دا قربانے دا قبولیت دا پارا دا سنت ابراہیمی دا قبولیت دا پارا عقیدہ ابراہیمی شرط و ضروری شہر ہے چدت ابراہیم علیہ السلام سنت ادا کے نو داغا فرضم ادا کا پلار تولار دے ابراہیم علیہ السلام اور پلار تا توحید بیانی نڑنبے پلار تا سوئی یا ابتی اے زما بابا جانا لِمَ تَعْبُدُ مَا لَا يَسْمَعُ وَلَا يُبْصِرُ وَلَا يُغْنِي عَنْكَ شَيْئًا یا ابتی اے میرے بابا لِمَ تَعْبُدُ مَا لَا يَسْمَعُ تم کیوں ان لوگوں کی عبادت کرتے ہو لا يسمع جو تیرے بات سننے کی پوزیشن میں نہیں لا يسمع جو نہیں سن سکتا نندا یو غٹ مسئلہ دا مڑی اوری کنا اوری او خلق وی دا 58 مسئلہ دا مخ کی ردی وجود نو وی دا قرآن دا نزول لهم 2000 کالا مخ کی دا عقیدہ ابراہیم علیہ السلام حل کرے دا چی مڑی اوری کنا اوری یا ابتی
اے زما پلارا لم تعبدو پا کم دلیل عبادت کے، لم تعبدو پس وجہ عبادت کے، ما لا یسمع دا آغا چاچے ناوری یر جی اوری نخو چنچن ہو پیجنی کنا، ولا یبصر اے پلارا دا دلی دلو پا طاقت کے امن دی، دا دستر کی چنجو خوڑلی دی، دا دغ دغ وگنو دا پوسا کے او دا کرپندی دا وینو دا سر نا جدا کڑی دی، تا دا دی دا حال نا سا خبرے بچے اوری نا وینی نا، خدا دا نفع و دا نقصان مالکان دی، دا چال عزت ور کئی چال ذلت ور کئی، وینا بابا جان ولا یغنی عنک شیئا، یہ نہ نفع کا مالک ہے نہ نقصان کا مالک ہے، وتعز من تشاء وتذل من تشاء، جو ہر وقت سنتا ہے، جو ہر وقت دیکھتا ہے، جو عزت کا مالک ہے وہ صرف ایک اللہ ہے، لم تعبد، پھر تم ان لوگوں کی پوجا کیوں کرتے ہو؟ نو بہرحال دو قربانے دا پارا عقیدہ دا ابراہیم علیہ السلام ضروری دا، پکار دادا چھ مسلمانان دا دے قربانے دا وینونا زانتا یو تاریخ را مخید کی، اے مسلمانا ار سڑی خوب پٹل کی 100,000 روپے کم از کم ورکڑی کنوی ورکڑے، تا چھ دمرا پیسے او لگاولے، تا چھ قربانی واغستا، دا ذبح تالا کم داستان در کئی، دا تالا کم سبق در کئی، دینا تسو عبرت اخلے، دا تالا دا عبرت در کئی چھ اے مسلمانا دا وین سرا عادت شا سباب جہاد راشی، تب بیاوے چھ زخو دا وینی نا یاری گما، زما زڑوینی تا نٹھنگی گی، او پٹل کی شریکانو لے جوڑ کرو، تا تیوی چھ دا جہاد کار ستا شریک کار دے، دا ستا دا اتحاد طرف تا دعوت ورکی، اے مسلمانا متفق شا متحد شا، دا ذبح نمخ کی تا یو جماعت تا راجم اکڑے، تا سر مسلمان رور پا صف کے ادرو، تا توی چی پخپلو دا سارو وینو سرا غیر مذہب قوم اویا روا، چی من خود ساروی وینی تا ہم تیاریو، لیکن دا وڑا مسئلہ دا کلک جنگ راگے پا اسلام ننگ راگے، دا سی وینی بتویو لکنن چی پخپلو سارو باندے مگوڑی خیدی، نو مسلمان تا دے کی تعلیم دے چی دا خپل رور سرا درد شریک کا، دا خپل گاونڈی سرا درد شریک کا، دا غریب سرا غم شریک کا، دا یار دوست سرا خپل غریبی او خپل دولت شریک کا، او دا انسانیت اگا حقوق اگا ادا کا، تعلوی راز دے پا قربانے کے، چام چو قربانی کرے دا اللہ رب العالمین دی پا خپل دربار عالیہ کے ورطا قبول و منظور کی، اور چاچے ندہ کڑے اللہ رب العالمین دے اغیو توسور کی، اور رسول اللہ مبارک چکم دعاگانے غختری دے غریبانانو پا حق کے، اللہ دے طول غریب و خلق و پاغی کی سو گرزئی، اللہ رب العالمین دے ممتاز و متحد او متفق کی، و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔